بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذَا فَرَغْنَا مِنَ الْمُقَدِّمَةِ کله چې موږ د مقدمین فارغ شو فلنشرع موږ شروع کو فی الاقسام الثلاثه په غدري او اقسامو کې اذا همیشه د پاره چې داخل شي په مضارع داخليږي اگر که په ماضی داخلي لیکن معنی د مضارع لکه اذا جاء نصر الله د دې دا معنی ده چې په زمانه ماضی کې نه چې کله د خدای مدد برازي الله تعالی رسول الله مبارک ته زیر ورکړي چې وخت ادا سراشي چې خلق به په دې دین کې ټولي او ډلې داخليږي او دل کې هو اذا فرغنا په ماضی داخله او معنی د ماضی د کله چې موږ فارغ شو نو علماء لیکي چې ټیک ته اذا کلمه د اذا اکثر د مستقبل د پر راځي لیکن کله نه کله شاذ او نادر ماضی کې مستعملي کله چې موږ فارغ شو د مقدمین نو موږ شروع کو په اقسام ثلاثو کې والله الموفق چونکه دل کې د فراغنا د متکلم صيغه راړه او د متکلم د صيغه نه عرب ډیر یریږي د متکلم سره ځکه چې روایت کې راځي من قال انا وقافل انا ځان ته بزنه دا سموه چې زم په دنیا کې پیدا کړه رب د سر د پاسه سر دے دانا نیخه اردو کی وہی میں کی گلی چھری دا بیدن دا وہی میں کساد چڑھا والو دا میں در نوزو باسما میں مانا زو نفل نشرا دا دا متکلم سے وہی زسیم سڑیا خدای توفیق ورکون کے دا مدد کون کے دا ټول کارونه دا اللہ تعالی پا مدد شو مقدمه کی جماع دا دمرا خبر تا بیان کی دا خدای پا توفیق باندې وشوړي والله هو الموفق الله هم اسم عالم دے الموفق دا معرف باللام دے مبتدا و خبر چ جوړه معرفی وی التحصر و اختصاصی التسوی حصر و اختصاص خدای صرف توفیق ورکون کے بل سوک توفیق ورکون کے نه دا توفیق مانا دا جعل الاسباب موافقتا للمطلوب الخیر دا توفیق مانا جعل الاسباب موافقتا اسباب کے اللہ تعالی موافق کی للمطلوب الخیر دا مطلوب خیر دا پارا لکتا سو اللہ تبارک و تعالی دا قرون دارلوم حقانیت راوستی اسباب در موافق گردولو دا قرآن پاک و دا حدیث تصدقول دا پارا دا نحوم قرآن ذکول لکنا دا نحو صرف و دا منطق و فلسفہ و معانی و بلاغت دا قرآن مجید خدمت کون کی دیتا وی توفیق و دا غی مقابلہ کی دا توفیق مقابلہ کی خذلان دا توفیق مقابلہ کی خذلان چی اسباب موافق دا مطلوب خیر نشی دیتا خذلان وی توفیق و خذلان خپلا کی متقابلین دی نو اللہ تعالی توفیق ورکون کے دے لا موفق الا ہو لا موفق ذکر شعیب علیہ السلام ویلو چو وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب وما توفیقی الا باللہ کلمہ دا ما دا اللام دا حسر دا پر رضی وما توفیق ندا مگر دا خدای پاک فذات پانے اللہ غما تا توفیق را کئی اور بیاوی علیہ توکلت علیہ جار مجرور دے اور توکل تو مقدم کو حالانکہ جار مجرور درجہ فعل مؤخر حصر و اختصاص کپا خاص کر پا خدای دما توکل لے اور خاص کر خدای تبا دما رجوعی ندلکم اللہ اسم عالم دے ذات واجب الوجود دا پا الموفق معرفہ دا پا الاسلام سرا نو خاص کر خدای پاک توفیق ورکون کے دے او اللہ تعالی امداد کون کے دے والمعین دا اعان یعین اعانتن مانا امداد کول زسیم ہم کیا ہیں جو ہم سے ہوگا جو ہوگا تیرے کرم سے ہوگا منگا سیو چمگن وسکی ٹول کارون دا اللہ تعالی پا فضل و کرم کی القسم الاول رنبنے قسم فی الاسم دا پا اسم کی دے اسم پٹول مقدم کو مخی منگا ویلو ذکر چی دے مستقل پخپل کور دے چاہتا محتاج نہ دے دو اسمین انہ کلام جوڑی گی
نو دی وجن دے مستغنی عن الغیر دے نو دے دا طولنا عالی دے وقد مر تعریفه طالبہ دا غیر تعریف یودل تیر شوے دے فلا نعیدہو بے در تلام در لاکو منا طالب وی اسم خدا نے پی جانم لیتو دوی چکل دا غیر تعریف تیر دو دیر طالبانو دی الکا اسم ستوئی نو دیر طالبانو تا اسم نہیں معلوم نو دی وجن در توئی وقد مر تعریفہو دا تو دوی دا دی تعریف تیر شوے دے نو طالب بیا پانے راواڑی محمل طالب پانے راواڑی چہرہ دا کم دے تیر شوے دے زکی طالب تا خو پتا دا نو دا وقد مر تعریفو تنبیح دے دا غافل طالب دا پارا شلکہ دا دی تعریف گوڑا تیر شوے دے و طالبانو تیاد دے فلا نقررہو بے در تا مقرر کو منا یا فلا نعیدہو در تا دوبارے نہ ذکر کو وهو ينقسم الى المعرب والمبنی او دا اسم تقسیم کی گی معرب و مبنی تا اسم پر دو قسم دے یو معرب دے یو مبنی ہے ذکر غیر سب مخالی نوی یا با دے مرکب سرد غیر نوی یا با مرکب نوی نو کچر دے مرکب مال غیری یا با مشابه دا مبنی الاصل سروی یا با نوی نو کدے مرکب مال غیر نی او مشابه دا مبنی الاصل سرم نوی نو معرب دے او کنا دے مرکب مال غیری لیکن مشابه دا مبنی الاصل سرے بیا مبنی دے او کہ بالکل مرکب نی بیا مبنی دے کہ بالکل مرکب نی بیا مبنی دے لکہ طالب وی زید عمر بکر خالد والد دامنا چا سر مرکب نکل دام مبنی دی نو اسماء مفردہ چا سمر دی چا عامل کنی رغل غم مبنی دی او کنا مرکبی لیکن مشابهی دا مبنی الاصل سرا نبیام مبنی دی وجد حسن الادا دا کہ اسم بخال نبی یا با مرکبی دا غیر سرا یا با نبی مرکب کا مرکب سرا دا غیر سرا بی نبیام بخال نبی یا با دے دا مشابه دا مبنی الاصل سرا بی نو کدے مرکب مال غیری و مشابه دا مبنی الاصل سرا نبی ندا معرب دے او کنا دے مرکب مال غیری او مشابه دا مبنی الاصل سروی نو بیا مبنی دے او کہ بالکل مرکب نہیں بیا مبنی دے نو مبنی پا دو صورتوں کی موجودی گی دا مفردات سے پا دنیا کے سمرے دا طول مبنی دی قاسی و طالب زید عمر بکر خالد والد پا زید بانے دے اعراب سرگندولش نشب سرگندول اعراب خبالا سرگندول چی تاثر ہے مرکب کم نو زید عمر بکر دا طول مبنی دی نو وجد حسر دا شوا چه اسم بخالی نوی یا با مرکب مال غیری یا با نوی نو که مرکب مال غیر بی نو بیا بخالی نوی یا با مشابه دا مبنی الاصل سر بی نو که مرکب مال غیر بی او دا مبنی الاصل سر مشابه هم نوی نو معرب دے او که مرکب مال غیری او مشابه دا مبنی الاصل سر بیا مبنی دے او که بالکل مرکب نوی بیا مبنی دے پا دو صورتوں کے مبنی دے پا یو صورت کے چکمدن معرب دے مبنی الاصل چاہتا ہوئی دری سوزنہ دے مبنی الاصل ماضی امر حاضر معروف اور جملہ حروف دا تمام دا پلار دا کورنا مبنی راغلی دی مبنی الاصل اگیتا ہوئی چی دا مور دا کورنا نیائم مبنی وہ اگا غورا نیائم منو پلار پنی که دقا سے راغلی دی تا مبنی الاصل ہوئی دا مور دا کورنا دقا سے مبنی راغلی دی تا مبنی الاصل ہوئی نو اسم دا چکندنو منقسم کی گئی للمعرب معرب تا معرب دا اعراب ندے اعرب یعرب اعرابا دا باب افعالنا دا اعراب دو معنی دی یو اعراب پا معنی دا بیان سر را دی اعرب الرجل اے اظہر ما فی ضمیرہی داغ پسڑکی چکمی خبری ویغی سرگند کی نو اعراب پا معنی دا اظہار بان امراضی حدیث کے راضی السیب تعرب عن نفسها کنڈ خضب رخبل نفس اظہار کئی یو طالب تمگا کنڈ خضب ودو دبل خاون نا پاتی شوی دا خاون نے مر دے نو سیبہ بیانا شرمیگی یار پلان کے طالب دی غواری سنگ دے خوخدا دیرہ میں خوخدا طالب خدا مالا سر گل لے نو نکاو شوخدا ملے تعرب عن نفسها
او چې پیغلې نو د پیغلې خاموشي لکه هغه شرمیږي نو چې چپ شو نو پوه شو چې په طالب خوشحاله ده نو د هغې لپاره سکوت کافي دی. نو حدیث کې راځي الطیب تعرب عن نفسها، اعراب مانا اظهار. سیبه شرمیږي نه بوي ټیک تا او قومه یاره نه کوم رکتی شي طالب سبقونو ته به کما بدل نو هغه اظهار په خپله باندې چې کوم نه کولی شي. شاعر وی وإني لأكل عن قذور بغيرها وإني لأكل عن قذور بغيرها وأعرب أحيانا بها فأصارح. شاعر وی د خپل معشوقین منالما خلقو ته نه خیمه قذور د معشوقه ده نو زه خلقو ته د هغې نوم نالم اسیره مې رکان کوي ونه څه ډېره خسته ده که نه د هغې خرانګې چې وګوري او د هغې هغه ګلونه او پکې معشوقه یادوي. طالب وایي د چا طالب لګیا دی دا بل کې خرانګې ته ګوري ساده او متکلف ته نه مراد خپل قدور علي نو کله وایي زه د قدور نه کنایه کوم د هغې نوم نالمه اسې مې د ګلابو دا ګل ډېر خسته دی مزېدار بوی دی چې سړی بویي یاره دا ونه ډېره خوږه ده. طالب ویل دی په د ګلاب ګل یادوي او پکې متکلم کم کم ځای ته تللی دی لګیا دی. نو وإني لأكل کله کله د کنایه ذکر کوم کنایه دی ته وایي چې یو سړی د یو سیز نه تعبیر په لفظ صریح سره نه کوي عن قذور بغیرها لیکن وأعرب احیانا کله نه کله زه د هغې اظهار وکم او نومې والما وأصارحو بیا شرمېږه منه یاره قذور یادومه قذور بیبي نو په دې صورت کې کله د هغې نوم نالم پټه پټه خبره کوم کله بیا په ځان پوه شوی نه یم د خولې نه مې د هغې نوم هم وتی. وأعرب احیانا یعنې وأظهر احیانا نو د اعراب خپله معنه اظهار د معرب ته معرب ځکه وایي چې د هغې فاعلیت او مفعولیت څرګند دي. جاء زیدن الک فاعل لوی رأیت زیدن الک مفعول به ده مررت بزیدن لک مجرور ده نو اعراب د هغه فاعلیت او مفعولیت هغه ظاهر کو سرګند کو یا اعراب د عربت معدته نه ده. عربت معدته معده خراب شوه یو طالب چې بلا وای تر بد مړی پورې پاره طالب مرګ نه راغلی دا غرو ټیم راړي نو دا اسنینو په دې اربعه خېټې ته ورمنډي او بیا ناجوړی. عربت معدته معده خرابه ده او اعرب الدکتور معدته ډاکټر داغه د معدې بیماری لري که د جلابو ګولۍ ورکړي چې دا زهر تیوزي خپله به ټیک شي. نو اعرب الدکتور معدته ډاکټر داغه د معدې فساد لري کو نو خاصیت د باب فعل سلب ما اخذ د باب فعل سلب ما اخذ د پار را دي باب فعل څه ته را دي سلب ما اخذ د پار نو اعراب ته اعراب ځکه وایي چې هغه ابهام رکشي او هغه معنی چې کوم دنو هغه څرګنده شي مخکې هغه کلمه مبهمه وه لیکن اعراب هغه ابهام رکو. اعرب الاعراب ابهام الکلمة اعراب د کلمې ابهام رکو الک مرفوع ده الک منصوب ده الک مجرور ده. نو معرب صيغه ده اسم مفعول دا کلمه چې د هغې فساد زایله کړی شوی دی د اعراب د وجې نه د هغې ابهام هغه زایله شوی او مبني معنا یو شی جوړ کړی شوی بنا خلک دې دپاره کوي چې ټول عمر دقسې ولاړې نو مبني په خپل ځای مبني د بسای کې تغییر او تبدل او راځي نه. مبنی په اصل کې مبنوین ده د بنا یبنینا لکه رما یرمینا صيغه د مفعول مرموون را دي مرموون لیکن واو یہ جمع بدن اولی شا ساکن بود واو را بیا بدل کردا ویارا دریا مدغم کردا مرموین شد بعد از مناسبت یا میم را کسر دا دند مرمیون شد ندارنگی مبنیون په اصل کې ده مبنوین مفعول دا مفعول صيغه ده دا په اصل کې ده مبنوین واو یا جمع عملا هر دې چې واو یا جمع راشي ولا غنه ساکینی واو صاحب مخکرا غلي کوي مخکرا غلي پروا نشته واو مخکرا غلي لکه سیدن کی
سیودن کے سمخ کے راغلی یا مخ کے راغلی دا نو کو مخ کی کی مخ خدای دې دواړه یو ځای کینا او کوئی یو ځای راغلو بیا ولنه ټکه ساکینو نو واو بیا ثقيل له په نسبت سره دا واو بدله واو چې په یې بدل کړي دوی غانې جمع شوي او دو حرف چې دیو چې تراشنو ادغام لازم ده نو سیدن شو مرمیون شو اصل کې مرمون شو لیکن یہ تقاضا د کسری دما قبل کیلو دارنگ مبنی شو بنا کرد شدہ معرب آباشد کی گردد بار بار او مبنی آباشد کی باشد برقرار مبنی اگیت ہوئی چی تخپل دے ولا رجاء ہاولائے رائے تو ہاولائے مررت بے ہاولائے گل محمد طالب بددین نخوزدو کو دنیا میں ورانه دلدله به په خپل کمره کې باندې ظالم مکان را پریوزي ویره نشم وته نو طالبان به وي زمي جنبد نه جنبد ګل محمد مکه که خودي دلاله راشي ګل محمد قسم دې کو خودي نو مبني ګل محمد کا کار دی د دین اړو خودینه بالکل پروا نشته زمي جنبد نه جنبد تاسو ګل محمد سوکته سر کی ہاں خدا چی نشتا در کی گل محمد کر اخلاص دو برانا نا کشتا چرتا خاجی گل محمد خودیر خونم دے گل و بیا محمد وعلا کل حال زمی جنبد نہ جنبد گل محمد موربا باشد کی گردد بار بار جا زیدن رأیت زیدن مررت بزیدن بدل را بدل لیکن مبنی پا پوخ کانی سم پختون دے آوی لما پلار او نکدہ غسنگا خود میں بس خود فلنذکر احکامہو پس منگا ذکر کو احکام دا معرب فی بابینی پا دو بابو کی وخاتمتن و پا خاتمہ کی دو بابا بابی او یو بسکندر یو باب کی بمعربی او بلکہ بدرت بیا مبنی رالم او بیاڑو منی باب کی بلا کسی دی او دا دیارت رزدہ پڑیرو لیونی خوشحالی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف المرسلین خدا دا تمام بچی علماء صلحاء کی علوم نافع و کاملہ نصیبہ کی یا رب العالمین دا دینی مدارس و حفاظت دا اہل علم و دا طالبان و حافظ و ناصر دنیا کی چو سمرہ دا علوم اسلامیہ و طالبان دی خدا دا طول دا قرآن پاک دا حدیث مصطفیٰ دا تمام علومنا حظ وافر نصیبہ کی دا طالبان صحتنا عافیتنا دا مخکنم دیات کے حافظ مضبوطی کی شرح صدر نصیبہ کی